دے مستعلین فوق عبادہ، مستعلی دے فوق دا بندگانو. ویرسل علیکم حفظہ، لیگی پا تاسبان اللہ حفظہ ملائک. انسان چودشی منافذ دی بدن کے کپوزے تے سننوزی، غگونو تے ننوزی، خلی تے ننوزی، دیکھو خبر نہیں دی دا پارلا ساتون کے ملائک مقرر کری دی اگا حفاظت کی. ذکر دا آدم علیہ السلام نسل چرے کنا دا ټول سابقان دی. پوش مطلب بانی آدم علیہ السلام دا ملائکو استادو کنا دا استاد ہوئی تسوئی سابق سے پتوئی پلانے سابق کاغذ خان بوئے کی نو خلق و تسابق ہوئی نو دا ټول اللہ دا دی پا خدمت مقرر کی دی، سابقانو پا خدمت مقرر کری دی او دا دی حفاظت کی. آئے تحفظ ہوئی یو لکن کی دی اگا جدا دی، یو چکم دین اگا نکیر و منکر دی پا قبر کے اگا جدا نوعیت دی. حتی اذا جا احدکم الموت، تو تردی چراش او تنساسو تمرک کہ وجودی شنو راتو کے شک نشتا، کہ عدمی شنو مرات اسباب دا مرگ دی، علامات دا مرگ دی، ملک الموت تے. توفته رسولنا، فاج رسول زمان چی ملائک دی دلتا نسبت تور ملائکو اگا آوان دی اور سرا ام لا فرطون دی کوتاہی کی دا اللہ پا حکم. ثم ردو الاللہ مولاہم الحق، پس تمنا دیر مدہ پس دا برزخ زمانہ تیرشی رد کول بشی دی مولا تا اللہ تا چی مولا دا دی دے پا حق سا. علا الحکم و الى شر الحاسبین، خبردار اللہ ترا حکم دے او خدے دی جلد حساب کو طول مخلوق سربا پا مقدار دا نصف النہار دا روز دنیاوں کے حساب کی. قل من ینجیکم من ظلمات البر والبحر، توڑتے سگتان بخلاص کی دا تیرو دا وچنا پوچھا کی دربانی تیار راشی یا پا دریاب کی راشی. تدعونہو تضرعا وخفیا، تاسو بلے لا لرا پا عجزے سرا و پا پٹا. اداوے لئن انجانا من حاجی لنکونن من الشاکرین، کہ من خلاص کو اللہ ددی ورتینا ددی مصیبتنا من بشود شکر استون کنا. قل اللہ ینجیکم منہ من کل کرب ثم انتم تشرکون، تو اللہ تعالی بخلاصی ددیم کر ددی چکم دے ورتینا ددی مصیبتنا اور دہر مصیبتنا بیا دیاتا سو شریک پیدا کریں. قل قادر ان یات علیکم عذابا من فوقکم، تو اللہ قادر دے پدی خلچولی عذاب دا پورتنا، ومن تحت ارجلکم یا لان دے دخپونا بسم شعن یا تاسو خلقی ڈلی ڈلی. وَيَذِيقَ بَعْضُكُمْ بَأْسَ بَعْضٍ، اسکی دبازو ماندی باس دبازو، یو توی تا پا غلط ہے بل توی پا غلط ہے، کلب کی جگڑی جوڑی شی، کلب کی نوبت قتل تو رسی گی. وچ دارون بیر آگے نو اعوذ بوجک الکریم، چی دویم را اعوذ بوجک الکریم چی دا دیم ہے ویہازا ایسر دا لکوٹی آسان دے دا غدبونا. عام مفسرین خداوی چی دا پورتن عذاب گلائی دا سلائی دا تندر دے چھرق دے دا پورت عذاب نا جی، او قتن عذاب اگا خصف دے جمدی پدمکنن وطل دی. ابن عباس سے بوئی من سلاطینکم و کبارکم، تاتو العذاب دے پورتنا دا بادشاہانونا او دا مشرانونا. بادشاہ دا قوم دا پارا عذاب شی او قوم دا بادشاہ دا پارا عذاب شی. دا اللہ نے خلق چکم دے من ممالیککم و صغارکم، دا کرچرانونا او دا ممالیکونا، او دا پورتا چی دی من سلاطینکم و کبارکم، قوم دا بادشاہ دا پارا عذاب شی بادشاہ دا قوم دا پارا عذاب شی. اس کی پا بادو بانی باس شدت تکلیف دا بادو. انظر کیف انفعات لعلہم یفقہون، اگو رسنگ بیانو آیاتونا دے دا پارا چی دے پوشی فقاہت پکراش. وکذب بها قومک والحق،
تکذیب کی بدے قرآن قوم ستا چدا قریش دی اہل مکہ دی حالانکہ دا حق دے دا حق تکذیب نہ دے پکار دا حق تحت تصدیق پکار دے قل لست علیکم بوکیل تو اے نیم دا پتا سوانی گماشتا چتا سو مجبور کم انما علینا البلاغ لکل نبأ مستقر دا ہر خبر دا پار دے دا قرار شتے یا وقت دا دی صاحب کتاب راشی وسوف تعلمون در تاسو با پوشے پخپل انجام فسوف ترا اذن کشف الغبار افرس تحت ریلک ام حمار تب پوشی دنیا گردون دا نلرشی سترگی دی اغڑی گی زما د خپل دلان دے استے او کخر دے پخپل سورلے بانی با پوشی الناس نیامن فیدامات انتبہو دا خلق مثال دو دو دے وہ چمڑشی نویخ بشی سترگی بے بیا لگی پتہ بتو لگی کنا وَإِذَا رَأَيْتَ الْيَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا کل تؤوین آکسان چغو پکیگی پایتون زما کی بالاستہزاء فأعرض عن دین ارادو کدی سرمکینا کم مجلس کی چھ دین پور ٹوکی کیگی اہل دین پور ٹوکی کیگی اور مجلس کی مکینا ساکت چھ دا شریک دا محتاب دے حتی یخوضو فی حدیث غیرہ دیو غبشی پہ خبر بلکہ غیر باس بدل شی موضوع بدل شی مانسینک شیطانو پشد دی کئی کتان شیطان او کینو سر نسیانن فلا تقعد بعد الذکرى مع القوم الظالمین مکینا پس دے آداشنا دا قوم ظالم سر یاد دیشا فوراں تینا پاسا مان لے تقون من حساب من شئین نے پاکستانو بانی چری کی دا خدا دے حساب دینا سشے ارجا بانی خپل پل حساب دے ولیکن ذکرہ لیکن ذکرهم ذکرہ دی تا پنور کا پنور کول لعلهم یتقون دے دا پارا چی دی تقواو کی دا اللہ دا مخالفتنا دا شرکنا زانو سادی وذر الذین یتخذون دینهم لعبا ولهوا پریدا چاگینی ولے دا دین خپل پلوبو سرا او پلعب سرا دا خپل خواہش تابی دینی دے کمی خوخ ایدا حلال دے کمی خوخ ایدا حرام دے امک دین ام در تما دا عید ام بیان کرو چا بعض فضی دی عید تے دے لہو لعب گردولی دی پا عید کے لہو لعب کئی کم متبرک روزی ناغی کم منکرات دی شو قدر میاشتا نوار پا کی سپیا کی پٹی دیوال نچے دے پخواب دی خلق و سپیا کی دا کولی نو بس اگا سوتو یا غبای چا چرچورے ہوتی کہ سوتو ہوئی چرچورے بے پیاغست لیا دکاندار بخپو جدای دا غلا سپیا کے را لراؤڑی دی بس آغا بس سپیا کے بلا جمع کر اور چا بدا پندو سنو بے پتیلو کیا چول دے دا پار چی دا بے بیا ورو تور تک بر بے وشتل کلبا پی دا چاٹو پو سوزی دا چانٹو کر بسو شو او اندوانو تا بے دوا کولا علی شوکار لریا پا در مسالے لریو یو ٹک تیل برا کے خدے بدی شوکار کی ایتا بے دعا چا ہمیشہ دی خدای پا در مسان لرا ہمیشہ دی خدای اندو کافر لرا او خدای با دی شوکار کی شوکار دیتی کہ پا دی اندو توب کی خکلا کی اندو با دیر خوشحال شو یو کرچے تیل بے والا پا پندوس بانے واچو دورتا دعا ہے جی اللہ فرمائی دوی چکم دے دین خپل گردور دے لعب او لہوا دوکور دی حیات دنیا پنو کبدی قرآن سرا دی خلقتا لئلا تبسل نفسن کہ ہلاک نشو نب بما کسبت پخپل کسب دی غلط کسب نہ دے ووری لیس لہا من دون اللہ ولیون ولا شفیع نشتے ما سوا دا اللہ نا دوست دوسریوں سرو پالے انہیں شفاعت کون کے بے دے زندہ اللہ نا وَإِن تَعْدِلْ كُلَّ عَدْلٍ پشرد دی کچے فدور کی دا نفس ہر فدیہ لا یخذ منہا نشتی غصے دا عدد فدو دا قبل دو زین دے اولئک الذین ابسلوا بما کسبوا دا اغدی دا حلاکی پاک جدی کسب کردے لهم شراب من حمیم وعذاب علیم بما کانوا یکفرون دیل عذاب دے شراب دی گرم و بونا
اور عذاب دردناک دے بما کانوا یکفرون اچھی دی کفر کو. قل اندعو من دون اللہ ما لا ينفعنا تو آیا ایا ابل منگا ما سوا دا اللہ نا آلہا معبودان اگر منگتا نفرا کی کا عبادت یو کو نہ ذرہ کو لشی کوئی نکو. دا نہم رکو شروع کی گی دا سورہ انعام نا. دا دی رکو مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان دلائل التوحید مخ کے بیانو دا دلائل التوحید واہونا الانکار علی الشرک دلتا انکار دا پا شرک باندی و بیان بعد دلائل التوحید اور بیان دا بعد دلائل التوحید دے بے واقعت ابراہیم علی نبینا علیہ السلام پا ذکر دا واقعی دا ابراہیم علی نبینا علیہ السلام سرا حیث اقام الحجت المشرکین بطریق لطیف دا پا دی مشرکانو باندے حجت قائم کو پا طریق لطیف سرا وَأَظْهَرَ الْبَرَاءَةَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ اد مشرکینو نے اظہار دا براءتو. بدیرو کو خلاصہ بیان المسلک الابراہیمی فی التوحید بیان دا مسلک ابراہیمی دے پا توحید دا اللہ کی و بیان الفریقین اور بیان دا دو فرقو دے وَأَنَّ مستحق الامن فی الدنیا والآخرت من تمسک بالتوحید مستحق دا امن پا دنیا کی پا آخرت کی اغسوک دی کہ دے تمسک پا توحید بانی ہونی سی. و بیان غالبیت ابراہیم علیہ السلام علی المخاطبین المنکرین بیان دا غالبیت دی ابراہیم السلام دے پا مخاطبین و منکرین بانی بالحجت پا حجت سر والتذکیر بما بعد الموت اور پنور کول دی پاغ حوادث و واقعاتو چراتون کی دی پست مرد. اللہ فرمائی قولہ الحق وینا دا اللہ چی دا حق دا. قل تورتو اے پیغمبر علیہ السلام اندعو من دون اللہ ما لا ينفعنا آیا من عبادتو کو دا اغچا چی متنفن را کی کا عبادت اکو درنا کی کا عبادت نکو ونرد علی عقابنا رد چو پخپلو پندو بانی بیاغ زور دینتا بعد ہدان اللہ پنچ منگتا اللہ ہدایت کر دے. کالذی استہوته الشیاطین فی الارض حیرانا پشان داغا چاچو گمراہ کروی ادلت ہو گمراہ کروی دیر شیطانانو پزمکہ کے پدا حال کی چدے حیرانی کم خال ارشم لو اصحاب یدعونہو الى الہدا دل مرگری بلی دل را ہدایت تا ویقول لوتی ایتنا منتراشا قل ان ہدا اللہ هو الہدا تو ہدایت دا اللہ دقا ہدایت تے بس. وَأُمِرْنَا لِنُسْلِمَ رَبِّ الْعَالَمِينَ من مامور کی غاڑ کی دو حکم در رب العالمین. خوارج لوی دا دی مصداق علی سیب دے اگا حیران دے منگے بلو حق تا منتراشا اگا چے دینو بیادبان گستاخان ای مصداق علی سیب ہوئی. وَأَنْ أَقِيمُوا الصَّلَاةَ منگ تیو دا مردے چھ منگ آرکی دو حکم در رب العالمین تا بل دا منگ پا دی معمور چھ ادرو مز لرا واتقو اللہ نہ اویرے گئے اور لے لے تحشرون اب آجتات با اللہ تداغ حشر بے کی نور بعد لے توحید ذکر کہ والذی خلق السماوات والارض بالحق پاک رج پیدا کی اسمان و عظمت کے پا حق سرا وَيَوْمَ يَقُولُ كُن فَيَكُونُ پاگر چلی شاہ نشیبہ بات چودہ قیامت تا قیامت قائم شاہ قائم بشی بس ما مرسات اللہ کلمہم بالبصر او اقرب. قولہ الحق قول دا اللہ حق دے ولہ الملکو دے لباچی دا ومن فی السور پاچ پوگے پشپیلے کے ننم باچی دا اللہ دا
نن ته ظاهري تصرفات شته التزا نشته عالم الغیب عالم د پټو د ښکارو د کل مغیباتو د کل مشاهداتو دا استغراق حقیقی دی الله دی حکیم الخبیر اللہ صاحب دا حکمت دے او خبیر دے خبردار دے ابراہیم علیہ السلام طرز استدلال دا ذکر کی وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ او یا کہ ابراہیم علیہ السلام پل پلار تک آزر مبتراشو دا آزر پکور کے ابراہیم علیہ السلام پیدا کر دنو علیہ السلام پکور کے کنعان پیدا کر اتتخذ اصناما آلہہ یا تنی سے بوتان خدایان انی اراک و قومک فی ضلال مبین بے شک زمینم تا استا قوم پا گمراہ ظاہر کی وذالک نری ابراہیم ملکوت السماوات والارض دالمخ کارک اخول ابراہیم السلام بادشاہی دا اسمانونو ادنزکو مغیبات و تخکارشو لیستدل بها علی وحدانیتنا چی دلیل پیش کی پا دی سر زما پا وحدانیت مانی ولیکون من الموقنین او شد یقین لرون کنا فلما جن علی اللیر او کاوکبا چی ارکل رالا پدوان شپا نستوڑے اولی سوکوی دا زہر دا غستوڑے چسترگر سباق کاری دیولی دا قال هذا ربی دا زما رب دے دا هذا ربی خو کلمہ دا شرک دا پیغمبران ہو سرنا معصوم دی قبل نبوت بعد نبوت حین نبوت بلکہ دا کبائرو نا بلکہ دا خیل تب دلالت کی پا خصاصت دا نفس پانی دیو جن مفسرین دے کے تعویل کی دی وی مانا یا دادا حمزہ سوا سمرا دے هذا ربی ادا زما رب دے بلکہ نہ دے یا دا مانا دا هذا ربی فی اعتقادکم دا رب دا استاسو پہ اعتقاد کی یا کلے عبادت غیر دا اللہ نہیں نو فہو ربی دا بی بیا علی عبادت دا اللہ نخبل سکستا دے ہر کلے چی دا سور پریو تو قال لا احب الآفلین دوولو زنخو خوما آفلین کنا خلیل آسادر ملکی یقین زن نوائی لا احب الآفلین زن دے بین سام پشان دروازت یقینو ٹکوا اور دا لا احب الآفلین آواز پورتا یکی دانو یکی بینو یکی جوئی یکی مانو یکی دانو یکی گوئی یو آیا یو لٹوا دیو تابیداری کوا دا پریدا دی پس بیاس پوگ میں اولی دیلا فلما را القمر بازغن اور دس پوگ میں پرقیدن کی نہیں ورکون کہ قمر مذکر دے بازغن صفت مذکر را دے قال هذا ربی دا زما رب دے دی کما درے توجیحات دی فلما افلا ارکل چدام پری ہوتا اس کو میم ڈوبا شوا قال واللہ املہ فدین ربی کہ ہدایت معلوم کہ لاکونن من القوم الضالین زبشم دا قوم گمراہانو فلما را الشمس بازغتا نور مونس سمائی دے دلت صفت مونس روڑو ہر کے اولی دا نور پرخیدون کے راور کے ان کے قال هذا ربی دا زما رب دے دیکھ کے ماتو جہاد شو هذا اکبر دا دے ٹھولو نہ لوئی دے اس پوگ میں نہ لوئی دے دستورو نہ لوئی دے فلما افلت ارکل دا نور پری ہوتو قال یا قومی دی بان اتمام حجت کہو چا گورا دا فانی سیزو نہ دی دا دا معبودیت قابل نہ دی اول دا اے زما قوما انی بری مما تشرکون بے شک از بیزار میں تاسو شریک پیدا کرو انی وجہت وجل فطر السماوات والارض حنیمان من المشرکین موت کے ذات پر اغا ذات تا کہ پہ اسمان ادم کے بے نمونی مائل باطل نے حق تا مستقیم پہ حق اور زد مشرکان وننے اور لیڈر لکھے کہ پیغمبران دا شرک پہ مراتب تیر سی اللہ توحید ترسی العاذ باللہ اور دا خبر ذکر کی ابراہیم صاحب دغه سویل لا ټول خو د شرک خبرې وي
انی وجہت وجہیا وحاجہ قومہ مباحثو تا قوم ددو پا توحید دا اللہ کی نا تسل اللہ تعالیٰ سوائے قال تحاجونی فی اللہ اسے کہ تحاجوننی دے تاسو ما سره محاجب پیش کوئے پشان دا اللہ کے پا توحید دا اللہ کے وقد ہدان ہدانی دے اصل کی حالک ما تا اللہ ہدایت کر دے واللہ ما تحکم نبی دی بہتے دیں بتاؤ نازار بدی ہوئی نقصان بدر تو رسی گی نیرے گم تا شرک پہ اللہ سرا انشاء کا خدا ارادو لے ما تغیا بدبوت پہنچ جانے مگر کہ ارادو رب زمان شیئن دے اوشی وسع ربی کل شیئن علما فراخ در رب زمان ہر شی لرا دے جہد دا علمنا یعنی وسع علم ربی تمیز محول عن الفاعل دے افلا تتذکرون تاسو پن نالے بلکہ والے نو دی بوزنگ دے بوتان نویری کا تی کیفا کا ما سکتم سنگے نانتا شریک پیدا کرے دے ما سکتم ہو ولا تخافون ما سکتم باللہ نیرے گئے تا شریک پیدا کرے تا دخدے نہ نیرے گئے مان ندیت علیکم سلطانا اگر چنائی کہ اللہ دی سر پتاسمانی سہوجت او سغلبہ فأی الفریقین بالامن کم دا دو فرقونا لیق امن سرا مومنان کا کافران مشرکان بلکہ میں احقد پامن سرا ان کنتم تعلمون و شرددی کا تاسو پوئی گئے الذین آمنوا آکسان چا مومنان دی ولم يلبسوا ایمانهم بظلم نی خلق ایمان دا ظلم سرا دا شرک و دا کفر سرا لیکن امنهم محتدون دی لر امن دے دی ہدایت مندون دی کہ دا نازل شو صحابہ ایونا لمظلم کم یوم ان کی ظلم نہ دے کرے ظلم خو گناہ تا ہوئی حضورت فرمائل دا نہ دے مراد دینا شرک دے تنگوری ابن لقمانی کی تصویر یاب اللہ باللہ ان شرک لظلم عظیم شرک لو ظلم دے امام متقب باب شرک دون شرک ظلم دون ظلم کفر دون کفر داوی لی کنا دیکھو کہ دا دیرو کو مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے کہ مخ کے بیان دے اقامت دا حجت ابراہیم علیہ السلام پا قوم بانی اور تا بیان دا غلبی پا مخاطبین بانی پا مخالفین بانی دلتا دا دے بیان دا رفعت دا درجی دے ابراہیم علیہ السلام دے اور بیان دا منت تے پہ میں سامنے کرمان مانتی تو من کم جات لے شو کان فی ما قبلو بیان اقامت الحجت لابراہیم علیہ السلام علی المنکرین وہاں بیان غلبت علی المخالفین باعتبار الدلیل وبیان رفعت درجتی وبیان المنت علیہ داد دیما قبل سرا ربط مناسبت درکو خلاصہ مسلکنا فی التوحید مسلک ابراہیم علی نبینا علیہ السلام وسائر الانبیاء علیہ السلام زنگ مسلک پر توحید کے مسلک تو ابراہیم علیہ السلام دے اور دنور انبیاء علیہ السلام دے پر اصول کی وہ بیان بعض الاخیار اور بیان بعض اخیار دے وَأَنَّ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ هُوَ التَّوْحِيدُ لَا غَيْرُهُ صراط مستقیم توحید دے بل شے نہ دے وہ بیان وبال شرکی اور بیان وبال شرک والامن نبی علیہ السلام باقتدائہم امد نبی سامتا پہ اقتداء دا انبیاء پسی وَوَيْنَ أَلِّي لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَى التَّبْلِيغِ أَجْرًا تدی خبریان دے پر تبلیغ تانا اجر نہ غوارم بل النبی مجمع کمالاتہم نبی سام دا طول کمالات و مجمع دے جس کمالات انبیاء علیہ السلام کیوں
کمالات پدې کې دي. حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیزاداری آچ خوبا حمد دارند تو تنہا داری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتِنَا ابراہیم علی قومہ. دغه حجت زمونږ دے تلک مبدل منو دے حجتونه بدل دے آتنا خبر دے ورکړو ما دی حجت در ابراہیم علیہ السلام تا په قوم د دبانی دا د غلبوا. نرفع درجاتن پورتکو د جهاد د درجونا من هغه سوق نشاؤ کرادو لري رفعته داغه د پورتکولو. ان ربک حکیم علیم. بیشک رب ستا صاحب د حکمت تے اور صاحب د علم دے. ابنال اسحاق و یعقوب بخلو مادتا اسحاق علیہ السلام زوئے یعقوب علیہ السلام نوسے. کلن ہدینا ہدینا کلن ہدینا ہر یو تما ہدایت کرو پیغمبر خود پہ ہدایت نو. ونوحن ہدینا نوح علیہ السلام تما ہدایت کرو من قبل پخوالدینا. ضرورت داؤد و سلیمان پر ضرورت نوح علیہ السلام کی داؤد علیہ السلام و سلیمان علیہ السلام ایوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام ہارون علیہ السلام تقریباً داتیف پیغمبران نمون اللہ قرآن کی ذکر کری. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. دا لمن جزا ورکو چے دین محسنین و تحسان کو ان کو. دلتا کی اولاد نوح علیہ السلام کی داؤد علیہ السلام سلیمان علیہ السلام ایوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام پہ عمر آ گئے دلی کہ اولاد د بنتے داؤں پر ضروریت کے داخل دے. عیسیٰ علیہ السلام غپلار نو اللہ د مور پیدا کرو. دان زکریا علیہ السلام یحییٰ علیہ السلام الیاس علیہ السلام کل من الصالحین دا ټول صالحان. واسماعیل والیسع اسماعیل علیہ السلام یسع یونس لوط علی نبی علیہم السلام. وکلن فضلنا علی العالمین اور کما غروالے اور کو عالمین خپل زمانی بانی. ومن آبائهم وذریاتهم واخوانهم او د پلرونو د دینا دیل میں غرال اور کو او ذریات د دی او اخرون د دی واتبعناهم ما دی غرکو هدین من صراط مستقیم وتهدیت کو صراط مستقیم. ذالک هدی اللہ یهدی به من یشاء من عباده. دادا اللہ ہدایت تے ہدایت کی بڑی آج کے ارادوں سے بندگانو دا اللہ نا. ولو اشرکوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. بفرض محال کدی شرکو کی بربادی نہ ہگا چی دی کم عمل کو پیغمبر د شرک تصور نہیں وہ تعلیم دے امت. اولئک آتیناہم الکتاب والحکم والنبوہ. پاک ربائی چی ورکے دی تعالیوی دا کسانی چی ورکے دماغوی تا کتاب او حکم مور کرے دوتا حکمت او نبوت پیغمبری مور کرے دا. فیکور بیا حولائے کفرو کی پدی درو سیزنو بانی پا کتاب پا حکم پا نبوت دا کسان فقد وکل اللہ میں قوم لیسو بہا بکافرین. ما مقرقی پدی بانی آگا قوم چاہ با کفر کون کی نہیں چاہ مہاجرین دی یا مومنان دا انصارو دی. اولئک انزل اللہ دا چاہ اللہ ہدایت کی دی فبہداہ مقتدہ دی پہ بستے اقتداؤ کا. قل لا اسألکم علیہ اجرا سوال نکم تو پدی بانی سے اجرت. ان هو الا ذکرى للعالمین. نددا کتاب و قرآن مگر پند دا پارد عالمین. دیول سمر کو شروع کی گی دا سورہ انعامنا. دا دیرو کو مکہ سرا داربت مناسبت تکان ما قبلو بیان التوحید والرسالہ وہنا بیان انکار ممکن عن توحید والرسالت. مکہ بیان دا توحید و رسالتو اور دلتا بیان دا انکار دا منکرین دے دا توحیدنا اور دا رسالتنا اور بین عاقبت المنکرین اور بیان دا انجام دا منکرین دے. دا دیرو کو خلاصہ
القرآن الداعٍ إلى التوحيد المتفق عليه بين الأنبياء عليهم السلام. قرآن پاک بلون کے دے توحید تا کہ متفق علیہ دے فما بین دا طول پیغمبران علیہ السلام تا. وہ بیان شان القرآن الکریم او بیان دا شان دا قرآن کریم دے. وہ بیان برکتی بیان دا برکت دا قرآن کریم دے. وہ تسلیتو او دار و تصدیقه لی کتب السابقتی تصدیق دے دا کتب سابقہ و منزلہ غیر محرفہ اور تذکیر دے بما بعد الموت بقت وصلتہم چہ ددی کور کی دنیا محبتنا وسیلی اور دنیا کے ذریعے روابط دا بقت ہے. دوستان میں جو بل دشمنانی والزجر للکذابین المدعین للنبوت او زجر دے دا پار دا دروجنو چی دعویدار دا نبوتی. و اشارت اللہ عموم بعثت علیہ السلام اشارت عموم دا بعثت دا نبی علیہ السلام تا چی دا حضور بعثت عام دے انا ارسلناک کافتا للناس ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. ما قد اللہ حق قدره دی تعظیم کرا پاک دا تعظیم دا اللہ تا. اذ قالو پاگو کی دی ویل ما انزل اللہ علی بشر من شے نہ جائے کہ اللہ پہ حس بشر ماں حس سے نہ کہ پس آغذہ پہ عموم پیدا کی. داد یہود و مشرو حضور صلی عباس کو صاف انکارو کو اور پچکوں میں داتا سچلو کو موسیٰ السلام علیہ تورا نو نازل کرے تار سے انکارو کو والنوار غسراننو نفس ملائے نمازور ہے شیخ پہلا سزا ہوتا دنیا کی ملاو شو. اللہ فرمائی قل طور تو آیا من الکتاب جابی موسیٰ نور و ہدی للناس چاہ نازل کے دے کتاب اگر کتاب کے راکے موسیٰ علیہ السلام کیا تورات تے ولی موسیٰ علیہ السلام بشر نو پدے کتاب نو نازل چھوے اللہ ددا کے سلب کلیت تو ایجابی جزی بانے ہو اگر بالکل انکار کرو سلب کلیو اور دلتا یو پیغمبر او یو چے دینو بشر او یو کتاب دا ایجابی سے دا داغی نقیص شنو تجنو قراتیسا تاسو گردوئی دیل رٹوٹے ٹوٹے چے کم قرطاس متصبیت سر لگی اگا پریدے چے کم متبع سر نلگی نو آگا تینا لڑکیں. ایو طالب دنویزان دا دعا پانچ لو لیوا دمر جاہلو کہ دا پا دنیا کیوں نو ریزالا حلکہ دا خو پلکونو بانی نسخی دی نو تبا دا کمی نا پانش لائے دا دار چا خپل وسی کنا پوشم دا اغیڑلی وی پریح قلیلہ بانی مگزارہ کی پوشم مطلب اگر پا دا سودا ہوا ہمارا خطبے نے حجت الوداع دا خطبت الوداع شلو لیو تا خطبہ بار پاتی شو ہوا نو دا کتابو نا پانش لی دیکھیم دا خوی دے اس تجنو قراتیسا تاسو گردوائی قرطاسونا کاغذونا ٹوٹے ٹوٹے تبدونہا کارکوئی چکا متبت سر برابری و تخفون کثیرا اور پٹوائی پکی ڈیرا نور پکی پٹکے یہ تھے نوشلوائی وعلمتم ما لم تعلمون تعلیم تا اغج تاس پہ عالمان نہیں دا دین دا ضروریاتونا انتم ولا باکم نتاسو نستاسو پلرونا دا دا من انزل دا پار جواب شا قل اللہ چاہ نازل کرے دے اللہ نازل کرے انزلہ اللہ ثم ذرہم فی خودہم یلعبون پرے دے چپت قلو باطلو کی دیلو بھی کئی لگی آجی دا غصے اس اللہ دا قرآن شان ذکر کی وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ دا قرآن پاک عظیم الشان کتاب دے تنوین دا پار تعظیم دے ولی
ما نازل کرے دے. نو جلالت دا منزل دلالت کی پا جلالت دا منزل بانے تقبلی دا برحان لمنا. مبارک مبارک کتاب دے کثیر الخیر کثیر النفع ډیر خیر دے ډیر برکت دے ډیر نفع دہم برکت دے جو دلتا منگ ناسو او قرآن شریف ترجمہ کو دام دا قرآن برکت. مصدق الذی بین یدیہ تجی اگلی کتاب کے مخل دینی کہ تورات تے غیر محرف کہ انجیل تے غیر محرف کہ صحیفی تے غیر محرف. ولتنذر ام القرى دسد پارا لتصدقوه تاسو تصدیق کئ ولتنذر ام القرى يركم القرى تا چې اهل د مغرا چې اهل مکه دي ومن حولها سونه چاپیره دي. مکه معظمه خود ازمن کې من دي سورۃ الارض دي نو چاپیره ټول دنیا رااله شرقا او غربا او شمالا او جنوبا. دا بیا د حضور بعثت عموم ته اشاره ده. یوم الاخرت آکسان ما پاک یوم ایمان په دې کتاب راوړي علی صراط محافظون دی پخپل منذر باندې محافظت کوي. من ترى الله کذبا څوک د زیات ظالم داغه چانا چې جوړ کې په خدای دیده دانسته درو لکه مسلمۃ الکذاب شو اسود عنسی شو یا نور د نږدې زمانه کې مرزا غلام احمد شو او قال یا دا اوه له ما ته وحی کړی شو مسلمه و ما باندې وحی راځي اسو داغا ناربه سو دغه می درته ویلو ولوی له شی اند ته وای د هیڅ نه د شي دروغ وای. مرزا غلام ان انزلنا قریبا من القادیان اوم نو قران به جوړه کا وی دا پما وحی نازل. ایو عالم کتاب کړه اول خو دې دا ثابت کی چې دې غټه دا کو کوټه دا که مذکر دے که مؤنث دے کله وی بیت الله ما کله وی حجر اسود ما کله وی ما باندې ماهواری راځي نو د پته تر وسند لګي چې دا څه شی دی. مجموع القبائح ہے احمد کی مجتبی بادشاہ کلیم زیما مسیح زیما محمد زیما مجتبی زیما ادی ورته سوی تو خبیث مخبص تا خبیث مخبص کہ مخبص باشی کہ بس خبیث یو پدغه کې چې دینو په قاذوراتو کې لت پت پروت او مړ شو پکې ځه او هغه څوک چې وایي چې زر عادل بکم چې خدای څنګه نازلی زمدا سي نازل وای شي ولو اذ الظالمون فی غمرات الموت بشرط دې کته ویني چې کوم کې ظالمان په ګمندونو مرګ کی مې باس ایدی ملائکه تلاسونو گد کړي ایت نفس الخبيثه اخرج روزه سید مسعود تنترم نار تان ناراد اخرج انفسكم ورب نفسنا خپل اليوم تجزون عذاب الهون ما كنتم تعملون لا غیر الحق نن تا جزا در کوئی عذاب د سپکوالی چې تاسو وویل بر الله باندې برنا حق خبري کو آیات کی تستكبرون تا د خدای تونه نه استکبار کو تکبر مو کو. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ راغله تاسو مونږ ته ورازه ماضی د پمانا د مضارع سره فرادا تنها بلا مالا بلا عیالا حفاتا عراتا غرلا وما نرى وتركتم ما خولناكم فاكتا ما درکړي د اولاد نه د مال نه وراکم شاد ظهورکم شاتر شاگان وما نرى معكم شفاعكم الذين طعمتم نوینو ممتاز سراسا شفارسیان تازام کو دادن شفارسیان دی دابوتان انہم فیکم شرکا چدی پتاسو کی شریکان دی پا عبادت کی لقد تقطع بینکم
پریشد وصل ستاسو دا بینه څنګه فاعل د تقطع دی خدا عموما د منصوب راځي د ظرفیت په وجه نو دلته هم پاغي باندې پاتې یا لقد تقطع وصلکم بینکم وضل عنکم ما کنتم تزعمون غائب تا هغه چې تاسو کوم ګمان کو چې دا زموږ سفارش وکړي او لا شفاعنا عند الله. دا 12 رکوع شروع کیږي د سوره انعام نه. کان فی ما قبل انکار المنکرین عن التوحید والرسالة وهونا بین دل توحید فی سورة الانعامات. مخکی انکار د منکرینو د توحید نا او د رسالت نا او دلته بیان د دلائل د توحید دی په سورۃ د انعامات. د دې رکوع خلاصہ اللہ الذی دعوناکم الى توحیدہ فن فی آثار قدرتی یقتضی ان یکونوا محقین فی التوحید. کم خدای چې من داغی توحید تاسو بلو نظر داغ په قدرتونو کې تقاضا کی د دې خبرې چې دی محقین فی په توحید کې لیکن اثبتوا للہ البن والبنات والشریک. دی خدای لرونه ثابتی زامن ثابتی شریکان ثابتی سبحان تعالی عما یصفون. لا برحغنا برتر د چې دی صفت بیان د انکار د پاغه چا باندې چې هغه څه کتاب ښکار کوي او څه پټي د بعضو کتمان کې د بعضو اظهار کې او عموم د رسالت د رسول الله صلی الله علیه وسلم هم لکه مخکې رکوع کوم د دې ذکر راغلی. ان الله فالق الحب والنوا. بیشک الله چون کې د دانی او دادو کې دانا او چې تیغ تروزی اډو کې ودی ونه تروزی یخای من المیت روباسی جمدے د مرنا عالم د جاهلنا چرګوی د اگاینا انسان د نطفینا ومخرج المیت من الحی استن کے مر لرا د جمدینا دادا غی عکس ذالکم اللہ فانا تؤفکون. دام اے مخاطبینو اللہ دے کم طرف تا اڑول شید حقنا فالق الاصباح چون کے د سبا د شپه اوچوي او نره کر خد